خضر علیه السلام جمدی دی که وفات دی مون خو نه دی لیدلی که جمدی خدای دی راته وښایي دا ډېرې فرضي قصې او صوفیانو جوړې کړي ځکه محققین عالمان وایي که جمدی وي د دواړو جهانو سردار مجلس ته ولې نه راته او که جمدی وي نو حضور مبارک باندې څه حالتونه راغلي د جهاد او هر پیغمبر نه خدای وعده غشته د درېیمه پاره کې ذکر ده وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدقا لما معكم هر پیغمبر نه خدای وعده غشته ده که ته موجود یې او رستنی پیغمبر راځي ته به امداد کې نو ولې نه دی راغلی دویم د موسی او د خضر علیه السلام بیان په خپله کړی دی حضور پاک بیا اخر کې وایي کاش چې موسی علیه السلام لږ صبر کړی وی چې موږ ته دا نور قسم خدای بیان کړی نو د دې وجه نه ډېر محققین عالمان وایي لکه څرنګه چې نور پیغمبران وفات دي هم وفات دي هغه د آخر څه کار حواله ده شریعت خو زمونږ شریعت دی نو پیغمبر خو د یو قوم د هدایت او شریعت دپاره راځي دویمه مجدد الفساني صاحب دا رایه ده چې دا چې څوک کله وویني د روح وویني په انساني څېره کې کنې هغه وفات دی څه عالمان وایي خدای جمدې ساتلی دی خو د دې څه قطعي دلیل نشته او اکثر چې څوک وویني که نه نو دا یا پیری وي یا څوک شیطان وي یا ملایکه وي او ورته وي زه فلان کې نو نوم ورته واړي نو صحیح مسلک دا دی چې خضر علیه السلام بغیر د عیسی علیه السلام نه چې ونیمو شلو احادیثو کې ذکر راغلی دی چې هغه براتلی دی او قرآن شریف کې هم دی او د خضر علیه السلام د ژوند څه دلیل نشته قطعي نه په قرآن شریف کې نه په احادیثو او که څوک وایي موږ لیدلی دی ښه ده لیدلی وي دې پورې یو خبر را یاده شو کله نیک سړي دې وویني سورګیري سړی روان وي ما خضر علیه السلام ولیده زه شام ته تللي منو د علماو چې په راسره ستړي مشي کولې خټې ګوتې له بیا زور ورکوه ما یې دا ولې زور ورکوی وی دا موږ اورېدلي چې د خضر علیه السلام په خټه ګوته کې هډوکي نشته ما زه خو درته اوس به وایم چې زه خضر علیه السلام نه یم دا فرضي خبرې خلکو مشهورې کړي نو یو سړی داسې پخه سړي پېښ شو د دا خیال دی چې خضر علیه السلام دا ستاسو د اطمینان لپاره نو هغه ته وایي صاحب ما ته یو دعا وکړه وایي څه دعا درته وکړم وایي دا دعا راته وکړه چې خدای ډېر مال راکړي خوشحاله یم ډېر او اطمینان راته نصیب شي هغه وایي ډېره ښه دعا به درته وکړم خو ته وګوره چې د کوم سړي په شان دعا درته وکړم ما ته یو سړی ووایه نو چې هغه شان دعا درته وکړم نو دی ګرځېده کنه یو مالدار وویني خوشحاله هغه ورته وایي وروره زه په سلو غمونه اخته بل سړی کارخانه دار وویني هغه ورته وایي زما په شان مه کېږه زه په سلو غمونو اخته یو دکاندار زرګري ولیده چې زرګری سامان هم دی ورسره او هیرې دي ورسره او مرغلرې دي او جواهرات دي او ښه ښکلی صحت او اعلی قیمتي دکان نو دې زړه کې وایي چې دا سړی خو ډېر خوشحاله نو ورغې ورته وایي وروره یو رښتیا خبره درته کوم ما خضر علیه السلام لیدلی دی او ما ورته وایي چې ما ته دعا وکړه چې زه ډېر خوشحاله ژوند تېر کړم نو هغه راته ویلي چې د چا په شان وکړم ما ته یو سړی یاد کړه نو ما ته ته د ټولو نه ښه ښکارې خوشحاله نو که زه ورته ده ووایم چې ستا په شان شم نو څنګه دی خوښه ده هغه ورته پام کوه ګورې ما یاد دی وی زه خو په لوی غم اخته یم دا ځکه تاسو ته یم چې هر وخت شکر وباسئ وی څنګه وی یو جینۍ ښځه مې کړې وه ډېره ښایسته زه پرې عاشق او ډېر محبت مې ورسره او خدای مال هم راکړ او ښه په عشم ژوند تېره و هغه ناجوړه شو او سخته ناجوړه شو ما ورته جړل نو ما ته وایي سړي بې وفا وي داسې جاړې زه به لا مړه نه یم چې تا به ځان له بله ښځه کړي ما ورته وی نه ګورې ستا نه پس زه ښځه نه کړم بیا راته وایي سړي ډېر بې وفایي وی نه وی ما ورته وی که تا یقین نه راځي زه ځان یې جړا کوم وی ځان مې جړا کړه نو پته نه کېږي چې په څه طریقې یې جړا کړه خو سامان یې ختم کړه وی خدای هغه ښځه ښه کړه وی زه اوس یې جړیم وایي زما ښځه زما مخکې زما نوکرانو سره بدفعلي کوي
او زه ته خبر یم خو زه هېڅ نشم ویلی نو زما په زړه چې غم تېرېږي نو هغې نه هېڅوک نه دي خبر نو پام کوه چې ګورې ما یاد لګي نو ګورې چې څه حالت در باندې شکر وباسئ وی شکر دی چې خدای د دې نه زیات نو خضر علیه السلام صحیح دا چې وفات دی لکه نور پیغمبران چې وفات دی هلته څه ضرورت خو نو ما ته ایرانی کونسل خانه والا راځي نو ما ورته ویل کې امام غایب څه شی دی وی دا کوم دی چې ورپسې لاړ شو نو څوک وایي اوریځ کې ناست دی هلکه اوریځ نه خو جزونه به راځي مونږ خو ونه لیده چېرته او چې اوریځ نه وي نو کوم ځای دی نو سامرا کې یو غار دی هغې کې ناست دی هلکه غار خو ښکاري هلته یې وله د سرو زرو دروازه جوړه کړه دا فرضي خبر وایي تاسو یې نه وینئ پکې ناست نو ما سره راغلو کور ته نو ما ورته هلکه هغه امام غایب چېرته دی چې ورپسې لاړ ما ته وایي درینجاست ما موږ ته خو نه ښکاري پیرې دی که ملایکه ده دا فرضي خبرې دا حیران بشي سړی چې خدای دا فرضي خبرې ولې کوي د جمدي چې روح لیدلي ډېره ښه ده موږ ته خو خدای دې وښی خو دا فرضي خبرې اکثر او بې دلیله دا اکثر دا پیران حضرات وایي زیات او خاتمه هم پس ایمان کې برحمتک یا